सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नक अंतल अलीमुल हकीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैत्वानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला व तबारक फ़ी कलामिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत्ताइबु मिनज़्ज़म्बि कमन ला ज़म्ब लहू औ कमा क़ाल अलैहि अस्सलातु वस्सलाम। माह रमज़ान दे रहमतु नरावरीगी। माह रमज़ान दे रहमतु नरावरीगी। अल्लाह ताला पदर स्वालुनहुम क़ब्लिगी। नेक अमल इंसान हा गदेरो। नेक अमला इंसान हा गदेरो। रमज़ान के अल्लाह तसो कुदरीगी। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहु सल्लि अला सय्यिदिना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहि। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजा शफ़ाअतुहु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक़्तहिमी। ज़माल इस्लाम इज़्ज़तमंद मुसलमानान रो अल्लाह रब्ब कायनात अज़्ज़ा व जल व सरज़मा पर कामिल ईमान खुशाला का द जुम्आ मुबारक व रज़दा द माह रमज़ान शरीफ अज़ीम व क़दरमंद मियाँ शोरोदा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कि माह रमज़ान हाँ बेहतरीन और कदरमंद म्याशदा कि जमा गुनाहगार उम्मतियां तो अल्लाह तबारक व तआला पदी म्याश की बख्शिश और बखना कई।
د بخنه د مغفرت بختور میاشت شروع ده د رحمتونو د شرافتونو د عزتونو د ثوابونو د اجرونو عزتمند او قدرمند میاشت شروع ده دا میاشت مبارکه ټول میاشت افضل او بختور دي خو ماه رمضان داسې او بهترین میاشت ده چې انسانان چې هر څومره یو انسان کمزوري وي د عمل په لحاظ باندې او یا په منځ او دس کې سسوالي کوي پنځ وخته مونځ نه ادا کوي نو چې کله ماه رمضان راشي نو هر سړی د عبادت طرف ته توجه ورکوي د مونځ طرف ته توجه ورکوي د ذکر طرف ته توجه ورکوي د قرآن عظیم الشان تلاوت ته توجه ورکوي په وجه د دې چې ماه رمضان دی د الله تبارک وتعالی رحمتونه پکې راوړي د انسان بخشش او گناهونه په دې کې معاف کیږي نو هر یو انسان دا کوشش کوي چې الله تبارک وتعالی ما معاف کړي حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک فرمائے دو زید بخلی دی دو زینا د بخشش دی چه انسان پاگئی کی پالا باندې ځان نه بخی نه بل بکم زی پالا ځان بخی یو سړی چې کله خانه کعبه تلال شي او د بیت الله شریف نه طوافونه کوي او دا پاک خسته سفر چې کوم دی د نصیب شي او دی په خانه کعبه کې په الله ځان او نه بخي نه بل بد بخنه ځای کوم دی د ګنا نه ډک پک چې کوم دی تللی د خپل وطن نه مکی معظمی تو بیت اللہ شریف ته په دې نیت باندې تللی دی چې په خپل وطن کې خو ډېر ګناهونه مې کړي دي خو چې بیت الله شریف ته لاړ شو چې د ګناه نه پاک شمه په دې نیت باندې د خپل وطن نه خانه کعبه مبارکې ته لاړ شي او هلته د ده نه داسې یو عمل وشي چې د ده نه یو ګناه صابره شي اگر د بخل د زین دی چې کوم دی ګناهګار راشي نو چې دی په خانه کعبه کې په الله ځان اون بخي بل بکم دی ځان بخي الته خو طوافونه دي ذکرونه دي نوافل دي پنځه وخت منځونه د جمع سره ادا کړي نو دغه د بخل یو سبب د خانه کعبه چې هر د دې په الله تبارک وتعالى باندې خپل ځان او نه بخي نه بل بکم زی بخي او دیم نمبر میاشت د ماه رمضان دا کوم انسان باندې چې ماه رمضان میاشت راشي او دې په ماه رمضان کې په الله باندې ځان نه بخي نبل بکم میاش کے پاللہ زان بخی چی پا میاش در رمضان کی تا پاللہ زان اون بخی نبل بکم عرض یو کم اشپب جتبا پاللہ زان بخی محبوب فرمائی دا بخن میاش ماہ رمضان نے اور روجہ چکم دے فرض دا داغی نمخ کی موس فرض دے یو سڑے روجہ ساتی او دی موز نہ ادا کی پنج وقتا موز نہ ادا کی اور روجہ ساتی نو دا روجم دا خدای پدر نہ قبلی گی زکر چیو فرض شکم دی منے او بل فرض نہ منے تابان دی موز شکم دی فرض دی موز نہ ادا کے او د خلکو د ننګ او د شرم چې کوم دی روجه ساتي چې د روم روجه د زمام روجي
د پلار مې روژه ده نو زما به هم روژه وي، د مور مې روژه ده نو زما به هم روژه وي، د یو دوست مې روژه ده نو زما به هم روژه وي، په وجه د دې چې ما ته څوک ونه وایي چې ته روژه خورې روژې خورې، دا ما ته څوک ونه وایي. نو موږ خیر دې نه کوم خو روژه ساتمه. دا روژه قابل قبول ځکه نه ده چې هلته تا نه بل فرض پاتې شوی دی، تا نه موږ چې کوم دی اهم عبادت دی هغه نه کې او روژه ساتي. رمضان هغه رمضان دی د روژې میاشت، هغه د روژې میاشت ده. پنج وخت مونځ ورکې ادا کا، د قرآن عظیم الشان تلاوتونه ورکې وکړه، تراویح ورکې وکړه، نوافل ورکې وکړه، د تهجد مونځ ادا کا، د تهجد مونځ ورکې کوه، صلات اوابین مونځ ورکې نفل کوه. عصم چې جمعات ته راشه او مکروه ټیم نه وي او تا ته د یو 2 رکعاتو نفل ټیم ملاویږي نو د هسې ناستې نه چې کوم دی یو 2 رکعاته نفل مونځ کوه. وجه دا ده چې دا قیمتي وخت تانه فوت کیږي، دا قیمتي وخت تانه روان دی، نو یو 2 رکعاته نفل مکمل وده نو 2 رکعاته نفل ورکې وکړه. ماہ رمضان دا رحمتونو دا برکتونو میاشت دا، آغا سړی به ورکې خوشحاله وي، د هغه انسان ایمان به ورکې تازه وي چې دی په قرآن باندې مخ لګېدلی وي، قرآن عظیم الشان ته ناست وي، د قرآن عظیم الشان تلاوتونه کوي. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ته یو صحابی کی ناس د الله محبوبا، ماہ رمضان دے، پا ماہ رمضان کے کم کم عملون پکار دے، کم عملون پا ماہ رمضان کے پکار دے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائے وبتلاوت القرآن، دا قرآن عظیم الشان تلاوت ورکی زیاد کوا، قرآن تلاوت زیاد کوا. زکا قرآن عظیم الشان پا ماہ رمضان کی نازل لے، نو چی ماہ رمضان کی قرآن نازل دے نے تلاوت پکار دے گا، تلاوت پکار دے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دا ماہ رمضان نا علاوہ علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت دے، فرمائی جی حضور پاک علیہ السلام فرمائے دا ماہ رمضان نا علاوہ جسو دا قرآن تلاوت گئی، دا ماہ رمضان نا پا نور میاشتو شپوردو کی جسو دا قرآن تلاوت کی نا پا یو حرف باندے لسنے کے ملاوی گی. 3,23,760 پا قرآن کے حروف تھی، 3,23,760. اور چی در رمضان نا علاوہ چکم دے پا یو حرف باندے تا تا لسنے کے ملاوی گی، دارا توایا سمرنے کے بجمگی. اور حضور پاک علیہ السلام فرمائی پا ماہ رمضان کے چکل دا قرآن محکولو کے قرآن تا گورے نا پیو حرف باند شلنے کے ملاوی، پیو حرف باند شلنے کے ملاوی. قرآن عظیم الشان مخت گورے تلاوت کے پیو حرف شلنے کے ملاوی. نوچ 3,23,760 دا قرآن حروف تیو تا پیو حرف تا شلنے کے ملاوی. ویج پا ماہ رمضان کے ختم ہو کے سونا ثواب با ملاوی، سمرنے کے عجر بتا تا ملاوی گی. یو ختم دا قرآن عظیم الشان پا ماہ رمضان کے ہوگی. علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے چاچے پا ماہ رمضان کے
پا مانز کے پا فرض کے پا واجب کے پا نفل کے پا تراویح کے دا قرآن تلاوت کو فرض مس کے دا قرآن تلاوت کی واجب کے دا قرآن تلاوت کی سنت کی مستحب نفل عمل کے دا قرآن تلاوت کی یا پا تراویح کے ختم شروع دے پائی کی تلاوت کی یو حافظ لگیا جو قرآن و نور خلق پر شاعت ولال دی پر جمع کی علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ فرمائے پیو ہر بانے بپنزوسنے کے ملاوی گی پیو ہر بانے پنزوسنے کے ملاوی گی وہ ثواب رو زیادی گی گر جگہ رمضان نا علاوہ پیو ہر بانے لسنے کے لی رمضان کے قرآن کلو کا دا قرآن مختگور شلنے کے ملاوی اور پا تراویح ہو کے ولالے دا قرآن تلاوت کی ہوتی اورے دا اورے دو دا غیر و ثواب یو شان دے نا پیو ہر باندے پنزوسنے کے ملاوی ویسے پا قرآن کی 3,23,760 حروف تھی اور پیو ہر باندے 50 نیکے ملاوی گی پیو ختم بتا تو سمر نیکے ملاوی گی سمر اجر اور ثواب بتا تو ملاوی گی پدے باندے تو قرآن کی برکت پروت دے ماہ رمضان کے برکت پروت دے ماہ رمضان دا ثوابون و دا اجرون و میاش مبارک دا آغا سڑے با بختوروی چی پدے کے ثواب دیر ہوگا دے ہو آغا سڑی با بختوروی چی پدے کی اجرون آغا تا زیاد ملوشی آغا سڑی با بختوروی چی پدے کی 15 وقت موز ادا کی دا قرآن عظیم تلاوتون کی ذکر کی استغفار وی نیک اعمال چکم دے پدے میاشت رمضان کی آغا سڑی با بختوروی فیدہ با آغا چاہتا ملاوی کی چکم سڑی دیندار وی فیدہ بہا بچاتا ملاوی گی چکم انسان ورکی نیک عمل لگوی نیک عمال ورکی کوی نو فیدہ باغتا ملاوی ثواب و عجر باغتا ملاوی گی چی سوک پا ماہ رمضان کی نیک عمل لگوی اغتا با فیدہ ملاوی گی اور دیم نمبر تپوس کی قربان ماہ رمضان کے بلکم دس نیک عمل افضل لے حضور پاک علیہ السلام فرمائے استغفار ورکے لے روایا استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب واتوب الیہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ واسألہ التوبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ دا استغفار ورکے دیر وایا نو دی استغفار ویلو سر دا انسان گناہونا ختمی گی دا انسان گناہونا سر مٹوکی گی ختمی گی نو پا ماہ رمضان کے استغفار دیر وائے کم از کم 313 مرتبہ 300 مرتبہ سونا جستا سو دو سکی گی نو آئے نو پدے کے فیدہ دالا چی گناہونا معاف کی اور ثواب و عجر ان پہ ملاوی اور چی اللہ تبارک و تعالیٰ تو توبہ تائبی نو اللہ تبارک و تعالیٰ خوشحالی کی پاگے چی انسان کل اللہ تو توبہ باسی نا اللہ پہ خوشحالی ماہ رمضان دور عزت من لو قدر مند میاش مبارکہ انسان کو پنور میاشتو کی دا گناہ طرف تزید او چکل ماہ رمضان پاغ باندی راشی بیادی گناہو للکی زنا طرف تنزی اغلا طرف تنزی پردی مال نخری غیبتو للکی پا وجد دین کی چیرا روجہ دا روجی برکت دا دیت انسان دا گناہ دا منیو کی انسان پہ دا گناہ نہ پاکی گدا دا رمضان برکت دے ورے گناہ طرف دا سڑے نزدیکی گی نا وجہ دا دے چیرا ماہ رمضان شریف دے نو دا ماہ رمضان دیر برکتوں دی
اول ورځې د رحمت دی د رحمت په دې ورځو کې مونږ تاسو د رحمت په ورځو کې روان یو کومه د رحمت ورځې پای کې مونږ تاسو روان یو د دې وظیفې ورد ورکې زیات پکار رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین یا اللہ ماتا مغفرت کا اور تم مغفرت کو ان کی ذات رحیم اور رحمان ذات تب بخون کی ذات برسو تب بخن نشتا یو سری چی اللہ تبارک و تعالی تا پمین محبت باندے آوازو کی یا اللہ زما گناہونا معاف کا دا پسچ توبو باسی دین رست نور اس قسم دا گناہ عملوں کی یا اللہ زما گناہ معاف کا زبلن نپز گناہونا لکوما اللہ تبارک و تعالی دیر رحیم اور کریم ذات دے اللہ تبارک و تعالی بیادا گناہ معاف کی ذکر دا آواز چکم دے دا خالق تکڑے آواز چکم دے دا اللہ تبارک و تعالی تکڑے دا اللہ تبارک و تعالی دا خلق گناہونا معاف کوي نو برکت پاکی دا پرود جی پا ماہ رمضان کی گناہونا معاف کی دا رمضان دا رمش چکم لفظ دا دیر آگلے دے نو سڑے چی ہر سمر گناہونا کال کی کریوی اور دیر پسچ دا ماہ رمضان رجیو ساتی اللہ تبارک و تعالی تو گناہونا معاف کی دا ماہ رمضان دمرا برکت تے و ماہ رمضان کی دمرا گورا دا یو سیس کمی ورکی نوی و جماعتون کی اوپر زیادی سکون خیستر آگلی جماعتون سنگاروی مز او تلاوت او ذکر او دعوت کی خون کی سری جماعت تراشی پا ماہ رمضان کی کہ دیر طرف تا نظر واجے دا خراس کاک طرف تا نظر واجے نو خراس کاک وکی دومر بیسیار ملاوی گی دسترخان باندې خود سڑے خوراک اگی او بیام دسترخان تک پاتی شیو دا دا ماہ رمضان برکت دے دا ماہ رمضان نا علاوہ چی یو کٹوے پخے نا پا رمضان کی خلق دری کٹوے پخے پا ماہ رمضان نا علاوہ چی تد یو قسم روٹے تو عام خلق پا رمضان کی خلق پی دشپت قسمت تو عامون اور روٹے گانے ہوئی وجہ دادا چی رزق ورکی فراہ ہوئی اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد وعلى آل سیدنا و نبینا مولانا محمد مبارک وسلم علی ماوی چیرہ پوکم بجم ادری کہ یو سب موجود ام پوکم بجم اکوز اگر جو ٹیم با رمضان کی پابندی سے آتا اللہم صلی وسلم علی نبینا مولانا محمد وعلى آل سیدنا و نبینا مولانا محمد مبارک